بسم الله الرحمن الرحیم نن ورځ موږ تاسو ته د ستروسو د سله د حشره په اړه کې دغه پروګرام برابر کړی او په دې پروګرام کې متا سوغورې چې موږ څنګه کولای شو دغه د سله حشره په خپل وونو کې تشخیص کوو او د پکو مو طریقو سره موږ د کنټرول کوو دغه حشره د پسرلي په پا موسم کې د ستروسو په نيالګې باندې حمله کوي خو دلته موږ په شرخی ځون کې د اولي دل چې اکثر وخت نموړي حشره د لیموونو او د نارنجانو په نالګیو باندې زیاته حمله کوي د دې ترڅنګ چې نموړي حشره د نالګیو د تنکي نودي تخريبي نو ترڅنګ د ستروس گریننګ په نوم باندې یو مرزه چې دغه د انتقال بايس همم هم د حشره ګرځي نو چون دغه حشره د دې حشره پیژندل او د دې تشخيص او د دې کنټرول یو مهمه خبره ده چې په دې باندې به موږ تاسو پوه شئ نو د همدې خاطر موږ غوښتل چې تاسو دا پروگرام برابر کو د باکي پروگرام کې تاسو مونږ سره وویل چې څنګه مونږ د حشره تشخیصول شو او څنګه دا مونږ کنټرولو خا د دې حشري د تشخیص لپاره مونږ تاسو باید د دې حشري هګۍ او پیژنو چې هګۍ په کوم شکل کې د دې حشري لاروا باید مونږ پیژنو چې د لاروا کوم حالت کې کته هم د دې لاروا ته نیمفل کیږي مونږ باید نیمف اصطلاح استعمال کوو او خیر زبې په دې کلپ کې لاروا ورته وایم نو دغه د لاروا شکل بیا د موږ غورو چې دا په تر رقم ده او همدارنګ موږ به دغه ځوانه حشره او پیژنو چې دا کچيري د زربین بځریه باندې او یا هم دغه سپپان باندې دا شرناسي د سرګو بځریه باندې موږ دا وګورو نو موږ به پوي شو چې دا کومه اشاره ده د د دې لپاره کچيري ممګاو تاسو غواړو چې د دې هګۍ تشخيص کوو نو دغه لپاره زربین یالنسه ضرورت ده او یمدارنګ من کوله چې د مایکروسکوپ لاندې وګورو خو په صحاقه کاته ممګاو تاسو زربین موجود نمی ممګاو تاسو کولای شئ دغه حشره تشخيص کوو خا د نو موړی حشره یګي چې د ډیر وړی او زړچک رنگ لري یعنی نارنجي رنگ لري چې په تاغه تصویر کې اوس ممګاو ساده دغه هګۍ خیو دغه لطبي تصویر کې تاسو ګورئ دغه واړه واړه زیړزلټکي چخخاري دغه هر یوه د همدی اشری یوه یواګيده تر ته یو بل تصویر تر ازو چې دغه تصویر په خپل په فارم کې هغه ستایم د خپل وونه نه مغه ستایې په دې کې تاسو ګورئ یعني دغه ګي په دې تیر تصویر کې چې دغه غټ غټ خخاره کېدلې انده موږ تاسو په سترګو به دغه غټ نه خخاري دکده تصویر رانیزي شوې ده او دیو قبي کمرې په ذريبه انداک تخصيص شوې ده کوکچير ريشو پخلی حالت کې نه پستر کوم کولای شي چې په دومره حالت کې وګورو چې دغه پاڼه یو څه واړو واړو زيرزلتکي په پخکاری کوکچير هم دغه تصویر رانیزي کوي نو تاسو وګورئ چې دلته دغه زيرزلتکي چې دي د هر یوې سلایو یو یو حاګي ده کچير ريشو دغه ته په دې پاڼه کې وګورئ نو په سلګونو حاګي لته موجود دي چې روس به دغه هر یو حاګي په نیمه لپاره لارواب باندې بدليږي او دل تخپل فعالیت شروع کوي خو د فعالیت شروع کوي دونه مخ کې دوی پد حالت کی چې څومره من دغه حشره د وخت تشخیص کوو د زمنګوسا څخه په فایده ده او من کولای شو چې ډیر زرد دي مخني وکو نو کلم چې منګوسا څخه یې کو چې په دغه منطقه کې په دې ساحه کې یا په دغه بډو کې زمنګه پړز کې غلی موانی ک نارنجي کچيري مونږ په دې کې چې په دې باندې هر کال د عملې کې مونږ تاسو په سل کې د وخت یعنی د غپانې د زرغونې د نورس یا د وافټي نورس مونږ تاسو به خپل باغ کې وګرځو ولټو کچيري دغه حشري کومسرات په خکاري نو بیا مونږ اقدام وکړو او دغه د منځ وړلو لپاره لاس پکار شو ښه کچيري په دې تصویر کې تاسو وګورئ نو همغه هغه چي دي په نیم په بدل شي چې دغه هر یو ياو يا نیمته يعني لاروایه د په حساب نو دوی خپل فعالیت شروع کړه دوی د نبات د شيره رازبيخي او ګورو ته د فعالیت په نتیجه کې یو قسم سپين افرازاتم دل تخکاری چې دغه افرازات او دغه کوم سپين مواد دل ته تخکاری نو د دې نه ډیر په ساني سره من کول شي تشخيص کو چې د 1700 د سلا ماراز د حشره ده نو پراتلونکی تصویرونکو بتاسو ګورئ چې هغه تصویر د مونږ خپل د ساحه نه غستې دي نو پارک تاسو کولای شئ په ساني سره ګورئ چې د غشره مونږ څنګه تشخيص ولای شو رازو د بلاکس کې ګورئ ګچېره هغه تصویر راني زیش یعنی دیونیم ف اكس مونږ ګورو نو هغه په دې شکل بنخکاري چې 33 ګلري او دغه څنګه ګونو کله کده وزر په شکل ساختو مونږ نخکاري نو دا دی یو نیمف د 300 د 100 د نیمف یو تصویر دی یالبت یا دا تصویر د مایکروسکوپ نه خستل شوله. خا دې تصویر کې تاسو ګورئ چې دغه د سل حشري خپل تخریب د ادامه ورکړي د نګولو چیزونه په نړۍ راټا وی کړي دي او تخریب کړي دي او هم دا رنگه دغه نودې مکمل د خپل حملې لاندې راني وله دا او په دی باندې غټه تاثیر کړی ده نو دلته ګورو کچېره تاسو په دغه رقم باندې غا سپین زک په شکل باندې مواد ګوري او شاوخوا وړې وړې اشری ګوري نو پوجې خصوصا په ستروسو کې کچېره د علایمو ګوري نو معلومدار خبره ده چې دا د سله حشري په دی باندې عمل کړی ده نو په اساني سره تشخیصی راځو په دې نور تصویرونو کې ګورو دغه تصویر تاسو ګوره د موږ په خپل پ جلال آباد کې غستې ده د لیمو یوونه د چې دغه تصویر ده, ده کچیری دغه تصویر زراعت مخکم لګرانی زیکه مان ولته پتا سو ګوري چې د د سلها شری د نیمف په حالت کې زمنګ د لیمو د غونه باندې عمله کړي دا د غپانې په دغه رقم باندې تخریب کړي دي نو په دغه حالت کې کچیری موږ په دی وخت کې تشخيص کو یانه موږ په دی وخت کې پوښو چې زمنګ په لیمو یا نارنجي داسې تروس پګم بل بل ورایټي باندې دیا شری عمله کړي دا نو دای بهترین وخت د کنټرول دی یعنی دغه وخت کې موږ ولې شو چې خپل نه بعد تخریب نه وساتو داغه نیم دا دا شکل په ځوانه حشره بدلیږي نو غځوانه اشره په دغه شکل ښه دی دلته دی وډو کی پتنګ یادې شو پرک په شکل باندې یادې وډو کی ملخ په شکل باندې چې دغه اشره یو څه په دی ناودا یا په پا پان باندې کېنی او څه نیغه ناسته یې نو پراتون به تسولونه کې ودا وګورې اړه پدې ته څیر کوم غو تاسولې د دمره غټه د خومغه تاس بیا پسترګو د په ډیر رقم حالت کې نشولې دلته موږ تاس ته پسترګو باندې د دمره غټه ښکارې پسترګو چې کله موږ تاسې پانته نيزې شو یا ونته نيزې شو نو منځتباغه په دغه شکل ښکاری یعنی دغه هر اشري ډیر وړه ډیر وړه وړه څه نه څه نه اشري او کچې د نيزین په یو قوي لنسر او کتلشي او یا د مایکروسکوپ لاندې او کتلشي او یا په یو ښا caméra باندې دغه عکس واخیستل شي او بیا دغه عکس رانیزې کړ شي نو د اشره په شکل دا دا که شکل باندې ښکاری دغه په خپل د ایشن ستروسلا حشره ده چې موږ تاسو په ساده استلاب ورته ستروسو د سله حشره ورته وایو نو دغه حشره ده کچیر دلته وګورئ دا یو اصلي حالت ده په انو سره تاسو کولای شئ چې مقایسه کوي د اندازې وګورئ چې څومره اندازه لري یعنی ځني په انو کې موږ تاسو کولای شو پزونه بوډو کې یعنی من خپل لیدل غواړم په پا یو پانکه تر 56 پیتو د انو پوري د هشري نسي خا دا تصویر هم په شرخي زون کې خسل شوې ده دا تصویر موږ په لغمان کې د نارنجانو د وونه ناغسته ده نو د تصویر د نارنجانو د وونه پا په د پانو پلانډني پا برخه کې ګوري چې د سلا هشري موجود دي همغه د لیموانو پونو کې پو او هم دا رنگ د نارنجان پونو کې یو تکلیف ګورو چې هغه تقریبا د 300 گریننګ تورته ده خو شاید چې د 300 گریننګ نه وي ځکه یو څه علایم دې د 300 گریننګ سره تفاوت لري او خپدې دې یو چې دا 300 گریننګ نه وي خو هم دا اشاره چې د نارنجانو باندې هم زیاته عمل کوي او پم دې جنسنو د لیموانو باندې هم عمل کوي نو درته تکلیف کې پانه په دغه شکل باندې برګيږي او د پانه لګي راغونځيږي او بل اخر د لیموان او پانه په زمکه باندې راتويږي په ونه کې کم پانه پاتې کیږي او بل اخر بیا ونه کم کم میوې نشي ځکه چې پانه پکې کمې نو د میوې نو وړ قابلیت کمې او خو بیا نارنجانو کې اېنی تکلیف د لتم پانه په ماګه شکل باندې برګيږي خو په نارنجانو کې بیا دغه پانه تویدل ني یانې uh, پانه پونه کریپاتیکیږي خو پلیمونو کې به پانه تېږي او پانه کچری درنآ طرف ته ونیول شي uh, نو تاسو کټالیسټي د دې پانه رګون ډیر په رون شکل سره ښکاری نو دغه یو مشکل ده چې یو څه نه څه شک به کېږي چې شاید دا ستوږ ګریننګي او ان شاء الله چې ستوږ ګریننګي بني ځکه د ستوږ ګریننګ سره یو څه لایمې فرق کوي لابراتوار ته موږ دغه نمونه لګلې وی نو سرف لابراتوار دمله تشخیص کړي چې دا باکټریایی مرځ ده او سټریس گریننګ هم باکټریایی مرځ ده خو تر اوسه پورې دا تشخیص شوی دا ده ده خود خود دا دا نه ده چې دا سټریس گریننګ ده او کنه کوم بل مرځ ده خو خوله دیو چې دا سټریس گریننګ نه یي خا د سټریس سيله حشره په ډیرو دواګان سره کنټروليږي خود د دې لپاره ځیني دواګان د دې چې دا غيص پارهختنه کوي یعنی غي پاسانی سره کنټرول ول شي او په کم دوز کې کچیر د دوا استعمالم شي نو ده کنټرول اول شي نو هغه یو د کلور د کلور پري فاس دوا ده او بلچ د اميډا کلوبريټ پونوم باندې ده او دغه دواګان هر وخت هر دوا اخلي نو کوشش کوي چې دغه دوا د یو معتبري کمپني نه واخلي د غلطتاسو په دې تصویر کې ګوري چې موږ د باير د کمپني د کانفيدور پونوم باندې دوا چې د خپل اميډا کلوبريټ دي یعنی کانفيدور یا تجارتینوم ده او دوا چې د اې میډا کلوپریټ ده نو که چیرې د هې کمپنۍ نو تاسو دواګانې واخله نو ان شاء الله چې کوم دوز په مغي باندې لیکل شوی په غلی بلکې کوم دوز په مغه دوز چې تاسو استعمال کړئ نو تاسو هغه شراهه که چیرې کوم مرزي نو دا په کنټرول کې به تاسو کامیاب اوسئ